السلام عليكم. أمي دي لارم شطول بخوا دل تام بس وورا بيا شروع شوا بگار مي كه وورا شروع شوا نره نره وورا شروع شوا ودا غاية دريم مياشت بايس تاريخ تاي لوگدون دای او په کې وران شروع شولا او سرا و دا وګوره دا د ماشومانو پارک دای ګر چپیره بیلډینګونه دي او بیلډینګونو ترمنځ دا وړوکی پارک یې جوړ کړی دی چې ماشومان ویره دلې نه ځي خو اوس سوړه دی واوره شروع شوه ماشومان نشته هلته ماشومان مشغولیږي و دا یوې ته هلته کرسۍ جوړې کړې دي مور او پلور یوې ته نو اوس یو بچی یې مشغولیږي بچی سارا ویره دل گرزی نا زکا چه اغول ار نمبر سولاد گورنمنت اکولس را جوڑ کرده بی نکا پارکونا ایمو شمان افکه مشغلی گی دیر سولادی ور کرده دای و دا انتهایی غریب ملک دای اپکستان نایم دغزوی پیسا کنزوری دا زیتا خواهیم دکه نور زوی نا گوران شروع دو ما چه زهر از وڑی که گونه که ویڈیو کو مموس راو سو دا غورا بس گوڑی زوی پا زوی ویلوڑ دی دیر کام خالق گردی و دوم را ساخ سوڑه یکڑو ای سوڑه پنجاشتو که دوم را سوڑه نو نکا پا دا گرمه که سوڑه شو دام خامخ رستوران ده و دام باندی آرتا درمش میاشت بایس تاریخ سر بس ای خواروک چه خوک والا دکنون ای پرچون کلو دی نور آرتا باندی دا بل پارک دای ایمو شمانا وی پارا ویره دلی کورونا دی بیلڈنگونا و دا ایمو شمانا پارکونا دی وقتی میشه تا خالی و آقا پارک اخت طرف دای ایدار بیلڈنگش بلکل ورستو یار بیلڈنگونا ترمانز یو پارک ای جوڑ کڑای بی مشمانو دا سارا یو بل تارا مشمان سینا زیت اینانا تارا پا خایم موچ اینانا تارا پا ایتاو خایم خو دا سکول دای خو باند دای ووران شروع دو سوڑه یکڑو ساخت باند آئی انشاءاللہ زب اسرا و اسرا تو سلا معلومات هم در کوم دیکھا چوک ارچی پا سٹوڈنٹ ویزا بنده یا دی چاکر پا ویزا بنده
نو غلا کم کم کو غزونه لاګي څومره خرچه پکېږي دا مکمل به ان شاء الله زه تاسو سره شیر کوم. ټرین هم راغللو په دا کلیو کې ګرځي. هغه څنګه پاکستان کې شهباز شریف یو ټرین جوړ کړی دی په لاور کې اوسپېرې یې صفتونه کوي او دلته په هره کوڅه کې خپل ټرینونه ګرځي. خو ولاکه دغو خلکو یې خولې واورئ چې دا ټرین مونږ جوړ کړی دی ځکه چې دا خلک ټیکس ورکوي نو په هغه پیسو یې جوړ کړی دی نو سون پرې نه اړوي او دا حق دی یار ګورنمنټ. سوړه شولو یا مو خپله هم ګوتې کور نه کوي انشاءالله بیا به روانه ویډیو کې راسره ګڼېږو. اوس ما له روکې جزاد په دواګونه کې م یاد ساتو مونږ به درته دوا کوو تاسې هم دوا کوو ځان خیال ساتو بیا به انشاءالله میلوېږو. السلام علیکم.